रोजे की मराज जानाना रोजे की मराज जानाना अख्तर की राश ची गिली दी खत्मी जीना خمه ګور ته ټول نمخ کې تاسو الایټ موشن اپ اوپن کړئ لاندې به پلس پریکن باندې به سیمپل کلیک واخلئ چې په دیم کلیک واغستو په دې کې تاسو 4 بای 5 چې کم دی دا یو تاسو ګټه شه 4 بای 5 داری شو سلیکټ کړئ تاسو خو خره تاسو اړ یو ریشو ځنه سلیکټ کوئ یا غن پس بل ته کلر چې کم دی بلیک سلیکټ کړئ او لاندې به کریئیټ پروجیکټ باندې به کلیک واخلئ چې په دیم کلیک واغستو دلته تاسو پلس پریکن باندې لاندې کلیک واخلئ دلته په ایمیج اینڈ ویډیو باندې کلیک واخلئ د دې څنګه خپل یو ایمیج راوخلئ صحیح شو په کم ایمیج باندې تاسو ویډیو سازوئ هغه ایمیج به دېڅ کې نه راوخلی مثال طور کې زه به دلته کې یو ایمیج راوخلم زه به دلته کې دا یو ایمیج ما سلیکټ کو تاسو کوته شي چې دا ایمیج تاسو کله سلیکټ کو هغه نه پس به تاسو دا شروع کوي چې به دېڅ کې پتا سو زه به موبایل باندې نت اپ کوم چې ما تر سیمه سیات نه راځي خا چې کله تاسو دا شو کو دا هغه نه پس به دلته کې تاسو دا شروع کوي سیمپل به تاسو په دې پیک باندې کلیک واخلی برپې 3 ډاټ باندې به تاسو سیمپل دلته کې کلیک کړئ چې په دې هم کلیک ولته کې دا پیل سکرین دی کله به پیل سکرین باندې به تاسو کلیک واخلی چې په دې کلیک واغوسته دا غي نه پس به تاسو پیدا شروع کوي چې په دې لاندې به پلس پیکن باندې به تاسو سیمپل کلیک واخلئ دلته کې په ویډیو اینڈ ایمیج باندې کلیک واخلئ د دې څنګه خپل ساوند راوخلئ په کوم ساوند باندې تاسو ویډیو سازوئ صحیح شو زه به دلته کې دا ساوند سلیکټ کوم دا ساوند تاسو کله سلیکټ کوئ تاسو سره ویډیو راله صحیح شو چې کله تاسو دینه اوس اډیو تاسو لري کوئ جدا کوئ نو برابر 3 ډاټ باندې به کلیک واخلئ لاندې دلته ایکسټریکټ اډیو په دې باندې تاسو سیمپل کلیک کوئ چې دا بس تاسو دغه ډیلیټ شي صحیح شو آڈیو پتہ جدا شی بیا پتہ ویڈیو باندې لاندې کلک کړئ دا ویڈیو دلته پر ڈیلیٹ دا آپشن دبا ڈیلیٹ کړئ زموږ سره چې کوم آڈیو پاتې شو بیا پتہ سیمپل پر پیک باندې یو پر کلک واخلی د دې کې دا غشه چې کوم د پدې بده پر کلک واخلی بیا ودل کې تاسو سیمپل دا یو سلیکټ کړئ صحیح شو تاسو کته شي پدې باندې تاسو کلک واخلی تاسو پیک چې کوم د غره ساوند اخري سی پورې راغی صحیح شو د ساوند برابر شو هغه نه پس به تاسو بیا څنګه چل کوئ سیمپل به تاسو ته کې پر پیک باندې کلک واخلی لاندې پر ایفیکټ باندې به تاسو سیمپل کلک کړئ دې کې پر ایڈ ایفیکټ باندې به کلک واخلی چې په اډ ایفیکټ ترانسفر کلیک واغستو په دې کې پتا سو سیمپل دلته کې موو ترانسفر باندې کلیک واخلی او په دې کې دا یو هغه چې کوم دی دا یو ترانزیشن چې کوم دی انیمیشن دا به کلیک کوي شو دا یو ایفیکټ به کلیک کوي دلته کې دام کلیک کو په سټرند سټینګ باندې پتا سو کلیک واخلی شي شو دا لاون نه چې کوم راغی په دې باندې کلیک واغستو پر دې کې تاسو اوس کته شي دلته کې پتا سو دا انګل چې کوم دی انګل پتا سو بوزي صفر ته صحیح شو انګل پتا سو صفر کوي دا صحیح شو رقم به کوي دا به تاسو کته سراولی سیپر تا صحیح شو بیا د بیو نمبر کوم اپشن په دې باندې به کلیک واخلی چې په دې کلیک واخلی دا به تاسو دا به 2 کی دا به تاسو 1 تر اولی صحیح شو دا سی دا به رقم کوي 1 ته به راولی صحیح ده تاسو کته شي دا غو طریقه مې تاسو دا 1 ته کوي چې دا 1 ته کو دینه به خلار شي صحیح شو بس تم چې کوم دې پیک هغه په دغه طریقه باندې خوځي کله چې تاسو پیک خوځي تاسو کته شي په غاړو کې سر تور بلیک کلر راځي تاسو سیمپل به پیک باندې کلیک واخلی دلته کې به یو اپشن باندې به تاسو بلاندې کلیک کوي د دې کې تاسو دا یو اپشن سلیکټ کړئ صحیح شو چې به دم کلیک وکړو دا به تاسو غټ کړئ دغه صحیح شو لکه به غټ کړئ لکه معمولی صحیح شو نو چې تاسو کله پیک بیا دغه کې نو تاسو پیک به دونه غټ کړئ چې تاسو پیک لکه غټ صحیح شو چې سیټ کو سر تور بلیک کلر ناراضي دا غنه پس به تاسو دا شروع کړئ چې سیمپل به تاسو اوس پاتې شو زنګ دا ټیکسټ چې کوم پکې لیکو هغه پاتې شو تاسو خپل ټیکسټ واوري او بیا بدلته کې تاسو سیمپل په پلس پایکن باندې کلیک کړئ دغه ډبل ا باندې کلیک کړئ ټیکسټ باندې پدې کیبورډ دا کیبورډ به تاسو درشه پدې کپتا خپل چې کوم لیرکس دا غوړي کوي صحیح شو تاسو کده چې ما دا لیرکس لیکو دا غنه پس چې کوم دی دا لیرکس تاسو ته ځکه وړو کوي کولم شی غټولم شی صحیح شو کدا سوچ دا قشن په یو کرخه کرا شي نوم کول شي کدا سوچ دې وړو کوي چې ډبل راشي لاندې هم راشي برم راشي نوم کول شي دا غنه پس به تاسو کې تاسو بیا پر سر کې تاسو کده شي دا کرخه پدې باندې با یو پر کلیک واخلی چې پدې کلیک واغستو دې کپتا تاسو بل کلر دې پر کلر باندې کلیک کړئ دلته کې سپین کلر سلیکټ کړئ تاسو چې سپین کلر هم سلیکټ کول دې کې پوند پر پوند باندې کلیک کړئ او د دې پوند لینک چې کوم دی په ډیسکریپشن کې پروت دی تاسو لشي دا پوند را ډاونلوډ کولای شئ دا پوند بزن سر اډ کړئ چې دا تاسو ول اډ کو دا غنه پس تاسو دینه با بیک شي چې دینه کله بیک شي بیا ټیک مار په کلیک واخله دینه بیک شي چې دینه بیک شي لاندې پر یو اپشن باندې تاسو سیمپل کلیک کړئ په دې کې تاسو دا دریم نمبر چې کوم اپشن دی پر خي سیټ لاندې پر دې باندې کلیک کړئ او دا تاسو غټول هم شي او کغټ پر دې او کوړو کې پر دې شي هغه تاسو خپل خو خره په دا طریقه باندې پر دې دا غنه پس بیا تاسو دینه بیک شي دنه کله بخښي دوباره په ټیکسټ باندې کلیک واخلی دلته کې تاسو ته بارډر لیکل دی بارډر اینڈ شیډو په دې باندې به تاسو کلیک کړئ چې په دې کلیک کول دلته کې تاسو لاندې دا بیم نمبر چې کوم اپشن دی دا و ان کړئ دې باندې به کلیک کړئ دلته کې اډ بارډر باندې به کلیک واخلی په دې کې تاسو چې کوم دی آوټ سایډ باندې به کلیک واخلی صحیح چې په آوټ سایډ تاسو کله کلیک واغستو په دې کې په دې کلر باندې کلیک کړئ دې کې تاسو بلیک کلر چې کوم دی هغه سلیکټ کړئ چې بلیک کرم سلیکټ کو دا غنه پس به تاسو شروع کړئ چې لاندې دا اپشن چې کوم دی په اخري سر کې خي سیټ د اخري سر کې چې کوم اپشن دی په دې به کلیک کړئ پرې ځکه به دا کلر چې کوم دی تاسو آن کړئ پرې ځکه دا بلیک کلر دی پرې بلیک کلر باندې به کلیک کړئ دا تاسو سور کلر سلیکټ کړئ
دا یو آپشن چې کوم تاسو ښکاری دا یو دا سایز دی چې په سایز باندې وکړی کی دا سایز ولې تاسو غټولم شي وړو کولم شي کله تاسو لګوي او کنه لګوي دا غي خپل تاسو خپل خو خره شي دا سور کلر سره تاسو لګوي یا نه لګوي هغه تاسو خپل خو خره خو چې ولګوي ډیر مزدار بخکاری دا غنه پس به تاسو بیا بک شي چې کله بک شوی سیمپل به ټیکست باندې کلیک واخلې ویډیو بخپله پلی کړئ چوډم کله پلی کړه او تاسو ساوند په کم ځای کې دا یو فقره تاسو کوم لیکل دا وس مثال تور کې دا یو تاسو پلی کړه او دا یو فقره تاسو په کم ځای کې ختمي کی لکه لاول به تاسو دې سلو کوي په ټیکست باندې به کلیک واخلې دلته کې به تاسو پلی کړئ چې اوس په کم ځای کې ختمي کې په هغه ځای کې دا یو فقره تاسو ګل دا وس سٹاپ کوي سي لکه اوس مثلا کې زنګ دې ختمي کی دلته ما سٹاپ کو دلته کې به تاسو سیمپل په یو آپشن باندې به کلیک واخلې سي شو چې به دې کلیک واخلې تاسو د فقره به اتوماتیک راغټ شي دا غځي پورې کم ځای پورې چې تاسو دا یو فقره لیکلې دا صحیح شو دا غنه پس به تاسو دا چلو کوي چې دینه بک شي دې ځکه دا لیکل چې کوم دې په لیکلو بکلیک واخلې دا لیکل دلته لاله آپشن بکلیک کړئ نو دا لیکل به تاسو لاول ته کې مینس کې خاص پیټ کوي صحیح شو په خپل خو خم دې پر دې ځکه چې ګوته راکاږي حقیقت نو دا وخت راځي چې برا بوزي نو برا بوزي نو تاسو خپل خو خرج په کم ځای کې تاسو پیټ کوي په هغه ځای کې تاسو پیټ کولای شي صحیح شو اوس مثال تور کې ځای پر دې کې پیټ کوم غنه صحیح شو په دې ځای کې تاسو کوته شي تاسو دا ما پیټ کو دا غنه پس کوم دې تاسو بوس په ټیکست باندې کلیک واخلې چې په ټیکست باندې کلم کلیک واخلې دغه تاسو پر ایفیکټ باندې کلیک کړئ دلته پر ایډ ایفیکټ باندې بیا دوباره کلیک واخلې دلته پر 3D باندې تاسو کلیک کړئ صحیح شو چې په 3D هم کلک کلیک کو دې سکتا یو صدای آپشن ښکاری په دې یو باندې تاسو کلیک واخلې صحیح شو صحیح شو پلی پلیئر صحیح شو په دې باندې تاسو کلیک واخلې دې سکه په دې لا ونی جیم په دې آپشن باندې کلیک واخلې صحیح شو چې په دې هم کلیک واخستو په دې کې تاسو په دې غش باندې کلیک واخلې د لیکلو د اولنی شرط تاسو رالې په دې سکه تاسو دلته کې تاسو راکې ښکاری په دې کې باندې تاسو سیمپل یو پیر کلیک واخلې چې په دې هم کلیک واخستو دا غنه پس به کوم دا کی به تاسو دا کر خبر کوم دا بوزي داسي او 90 صحیح شو 90 ډیګری ته دا به سي 90 ډیګری پورې سکیپ کوي دا صحیح شو تاسو کوته شي په دا طریقه به دا سي 90 ډیګری ته راولای شي شو چې کلم 90 ډیګری ته راوستو د څه کوم غوډه غوډه سایز د کوړو کوډه سي بیا به ته خاص د مینز ته راشي صحیح شو د غبل ګرامر کې خاص د لیکلو مینز ته راشي په مینز کې به سٹاپ کوي یو کی بدل ته کوي لګوي دا یو کی په دې باندې کلیک واخلې یو کی بدل ته کوي لګوي دا به تاسو بیا پوزې واپس چې کوم دې صفر ته صحیح شو دا کار خو بیا واپس تاسو لول 90 تر واسو بیا واپس بوزې صفر ته په دغه ځای کې به تاسو صفر ته پوزې واپس بیا خپل زول زیره پوزې صحیح شو تاسو کده شي دا دې موږ راوستو صفر ته دا غنه پس به تاسو په دې آپشن باندې د غش باندې کلیک واخلې دا د لیکلو اخري سر ته براشي په دې اخري سر ته چې کله تاسو رالې دا بیا بوزي ماينس 90 ډیګري ته صحیح شو دا به تاسو رقم کوي ماينس 90 ډیګري صحیح شو منفي 90 ته بیا بوزي صحیح شو په دا غو طریقه باندې تاسو کوته شي 90 من پی 90 ډیګري ته صحیح شو دا غنه پس دم تاسو کوله بوتلو بیا به تاسو چوکې جلسه به لګره روسته کوي دغه ځکه او دا کم لاول نه کی چې تاسو لګول د پرمنس کې چې دا کم لیک کی لګول د دې باندې پرمنس کې به دا قضیه کې دا لیکل دغه بس سٹاپ کوي پرې ځګل نه دی آپشن تاسو ښکاری په دې باندې تاسو سیمپل کلیک واخلې چې به دې کلیک واخلې دا یو کار خو به دې راولې دې سرته دا به پوزې پر دغه څه صحیح شو تاسو کته شي چې دا په ټول دغه نه پس بدلته کې تاسو په 3 ډاټ باندې کلیک واخلې پرې ځګل تاسو کاپی لیکل راځي شو په دې کاپی باندې به تاسو کلیک واخلې چې به دې کلیک واخلې دا غنه پس به دا سره مخ کې شي او وسې کوم اخره کی لګولې د پرمنس کې چې کوم کې د دې باندې پرمنس کې به دا سي سٹاپ کوي شي شو چې سٹاپ هم کولای ته په 3 درې کر خو باندې کلیک واخلې دلته کې به تاسو پیسټ باندې بیا کلیک واخلې پر پیسټ هم کلیک واغستو دلته کې دات بوغه شي ور کړی په دې بوغه شي باندې یو پیر کلیک واخلې چې به دې کلیک واغستو تاسو یو لیریکس چې کوم دغه تیار شو زه تاسو ته پلی کوم تاسو ګورئ په دې طریقه باندې زموږ چې کوم یو لیریکس دغه تیار شو شي تاسو کده شي داسي وڅ کته سو دویم لیریکس لیکي نو هغه ډېر پاسان دی لیکل کیږي سیمپل په لاونی لیریکس باندې کلیک واخلې په یو آپشن باندې تاسو کلیک کړئ دلته کې تاسو په ډوپلیکیټ لیر باندې کلیک واخلې چې په دې کلیک واغستو دا یو بدباونی سي دا یو لیریکس دا بر اساس مخ کې راولې سي شو تاسو دقیق سره به دا قسم مخ کې راولې سي شو تاسو تاسو کته شم راوستو پرې ځکه اوس موږ دلته کې تاسو دا باندې کلیک واخلې دلته کې پرې ایډیټ ټیکسټ باندې کلیک کړئ ډبل ای باندې د دین چې کوم دا لیکل دي دا بخړ کړئ او په دې کې بخپل نور وکړئ سي شو تاسو کته شي په دې کې تاسو نور چې سري کوي هغه تاسو ولي کوي سي شو نو تاسو په دا طریقه باندې ودا تاسو لیکلو کوي چې کلم لیکلو کړه دا غنه پس کوم د پټیک مار باندې بیا کلیک واخلې چې خپل دویم فقره مو لیکل سي شو بیا چې کوم د دویم فقره وس مثال ته ورکی ستاسو لګي سي شو دا وس لګا دا یو کرخه ده دا خو غټم دا یو فقره چې کوم د تاسو پته شي دا وس مثال ته ورکی دا به دې ځګي پوری برابرېږي لکه لګه کم راځي سي شو نو بده قضیه کې په ویډیو سٹاپ کوي په کم ځکه جذبه مې فقره ختميږي چې ویډیو م سٹاپ کړی ته کې بری دا غل آپشن د سپیډ میټر دا غړې آپشن په دې به کلیک کړئ چې په دې م کلیک کو دا یو آپشن تاسو تخکاری په دې باندې تاسو سیمپل کلیک واخلې دا به راکم شي که مثال ته ورکی چریدا غټي تاسو اوس کته شل کوز د غزه کې دا وړو کې کو سي شو کوس مثال ته ورکه دویم فقره تاسو غټي دا سیمخ کې په دې ځکه ختميږي
د قزې کې به سټاپ کوي یغسی لاول په لیکل باندې کلیک واخلئ دغه ګلوکوز ګوره زه تاسو ته بیا دوباره خیمه لاول په دغه لیکلو ټیکسټ باندې کلیک واخلئ دا بیا مخکې دلته کې ویډیو به پلی کوي نو که تاسو بیم لیرکس په دیس کې ختمیږي چې په کوم ځای کې بیم لیرکس ختمیږي په هغه ځای کې به ویډیو سټاپ کوي په دې ګړۍ پر آپشن باندې کلیک واخلئ په سپیډ میټر باندې دا یو آپشن چې کوم دی په دې باندې به کلیک کوي دا به اټومیټک راغټ شي ستاسو صحیح شو په دغه طریقه باندې بیا چې دریم لیرکس لیکئ هغه هم دغه شانتې کې په دغه کلیک کوئ ډوپلیکیټ دلته ډوپلیکیټ لیئر باندې کلیک کوئ او دا دې ځګ نه کاپی کوئ مخکې بوزئ داسې صحیح شو تاسو کتلی شئ داسې مخکې لګوئ د دغه نه مخکې په دې ځای کې تاسو کتلی شئ او چې دم لګو په دغه ځای کې بیا دوباره په دغه دریم لیرکس باندې کلیک واخلئ لاندې پر ډبل ای باندې کلیک کوئ خپل لیرکس پکې بدل کړئ چې لیرکس هم پکې بدل کړو د هغې نه پس کوس مثال درکو زموږ دویم لیرکس په دې ځای کې وړوکی دی ختمیږي زر ختمیږي دریم لیرکس په دغه ځای کې به سټاپ کوئ دغه ټیمپیس پر آپشن به کلیک کوئ او پلس کې دا یو آپشن چې کوم دی په دې باندې تاسو سمپل کلیک واخلئ ستاسو دا اټومیټک را کم شي صحیح شو نو په دغه طریقه باندې تاسو غونډ لیرکس چې کوم دی هغه تیار شي زه تاسو ته بلکوم درې لیرکس لیکل تاسو کته شي په دغه طریقه باندې زموږ چې کوم درې لیرکس دی هغه په دغه طریقه باندې رااله صحیح شو تاسو کته شي ډېر خوندور او اسانه طریقه ده صحیح شو خلک ځان په پوهه کول غواړي په دغه طریقه باندې تاسو مخکې کاپی کوئ او په دغه طریقه باندې مخکې بوزئ او خپل ویډیو چې کوم دی هغه تیارول شي چې کله ویډیو تیار شو سی کوئی د خبره د سیو د آپشن د غشره په دې باندې کلیک کړئ چې په دې هم څنګه کلیک واخلئ دلته کې تاسو پرې ویډیو باندې دلته کې لاندې پرې ایکسپورټ باندې کلیک کړئ دلته آخري سر کې لاندې ایکسپورټ دی پرې چې پرې کو دی تاسو صبر کوئ تاسو ویډیو با سیو شي په ګلر کې صحیح شو ملګرو دا غوښ نه نه ویډیو کوي مخ خوښي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول مخکې درځي بس مالاره کې اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.